سلامونه او نیکی هیلی ګرانو کتونکو په خیر راغلی پښتو کوکینګ ته ټوټي فروټي کیک څنګه جوړیږي ویډیو تر اخره پورې وګورئ چل به زده کړئ. د ټولو نه مخکې به په دې کې زموږ پکاریږي یوه نیمه پیاله یعنې 190 ګرامه سپین وړه یعنې میده وړه دا به یو چانټ ته ور واچوئ. په دې باندې به یوه وړه قاشوغه بیکینګ پاوډر ور واچوئ او نیمه وړه قاشوغه د ونیلا چینی به پرې ور واچوئ او لږه غونده کې مالګه. دا به دغسې چاڼ کوئ چې غوټې پکې پاتې نه شي او د یو بل سره به هم مکس شي. دا به یو طرف ته کېږدو. اوس به نیمه پیاله یعنې 115 ګرامه کوچ یعنې بټر دا به یو لوښي ته ور واچو. د په سر باندې به نیمه پیاله یعنې 100 ګرامه چینی یعنې بوره ور واچو او دا به دغسې په لاس باندې د یو بل سره لاول مکس کو او بیا به یې په ماشین باندې ښه ووهو چې د یو بل سره ښه پوره مکس شي او د چینی یعنې د بورې دا غوټې پاتې نه شي. دا چې ښه د یو بل سره مکس شي نو دغسې به بیا ښکاري. اوس به د دې دپاره زموږ 3 دانې هګۍ پکار وي. دا هګۍ به ورته یوه یوه ور اچو او دغسې به یې مکس کو یوه یوه به د دې دپاره ور اچو په نمبر باندې چې کو 3 واڼه ور واچوئ نو بیا په کیک کې سوري پاتې کیږي نو دغسې یوه یوه هګۍ چې ورته ور اچوئ نو د کیک دا سوري بیا نه پاتې کیږي او دغه یوه یوه هګۍ چې ورته ور اچو دغسې به بیا په دغه کوچو کې او دغه چینی په دغه مکسچر کې به یې بیا ښه دغسې حل کو. درېم هګۍ چې ور واچوله نو د دې په سر باندې به بیا یو 15 قطرې د لیمو خوند ور واچوئ. کو د لیمو خوند په کیک کې غواړئ او کو تاسو نه غواړئ نو هم ضروري نه ده. نو دا په هم په ماشین باندې دغسې ووهو او ښه به یې پکې مکس کړو. کله چې دا کوچ او دار سره یو بل سره مکس شو نو موږ چې دا کوم وړه جوړ کړي دي د دې نیمه برخه به ورته ور واچوئ سره د دوو غټو قاشغو پی یعنی شودو او دا به د یو بل سره دغسې په آرام باندې په لاس باندې مکس کړئ. او دا کم پاتې شوي وړه چې دي دا به پې بیا هم په سر باندې ور واچوئ او دا به ورسره هم ښه مکس کړئ. دا به په لاس باندې په دې مکس کوئ د دې په ماشین باندې نه دی کول پکار. په لاس باندې ډېر ښه راځي نو په اخره کې به ستاسو دا وړو بیا دغسې ښکاري. اوس راغی نمبر د ټوټي فروټي نو 3 غټې قاشوغې ټوټي فروټي به ورته ور واچو. دا د هندوانو د پوستکو نه جوړیږي نو 3 غټې قاشوغې چې ور واچول د دې په سر باندې به بیا 2 غټې قاشوغې د کشمشو یعنې د ممیزو یعنې د وسکو ور واچو او دا به په دغه وړو کې دغسې په لاس باندې ښه مکس کړو. د کیک لوښی به په غوړو باندې اول د مخکې نه لږ غوړ کړئ. بیکینګ پیپر به پکې دغسې لاندې کېږدئ چې بیا کیک راوباسو چې دا پکې لاندې وننښلي او د بیکینګ پیپر دا سر به هم دغسې لږ په غوړو باندې ورسره غوړ کړئ. دا کم کیک دا خمیر چې موږ جوړ کړی و نو دا به متوسط دغسې په طریقه باندې ور واچوئ. دا ټوټي فروټي به د دې په سر باندې هم دغسې لږ ور واچوئ چې د کیک په سر باندې بیا هم دغسې ښکاري، خو ډیر مزدار او خوندور راځي. دغسې مولا یو څو ټاپه ورکړل نو بیا به یې په 160 درجو باندې په اوون کې کیږدئ د 13 نه تر 15 منټو پورې. دا اوون به تاسو د مخکې نه تود کړی وي. نو دا د 13 نه تر 15 منټو پورې بعد دا کیک بیا دغسې ښکاري. ټوټي فروټي کیک تیار شو. د غاښونو دا لرګی پکې د دې لپاره ورکو چې دې پسې کوسنۍ نښتي نو کیک د دننه نه ښه فول تیار دی. دا به اوس د یو ګنټې دپاره کیږدو چې یخ شي. یو ګنټه پسې چې بیا راواخلئ نو کیک دا دی بالکل تیار دی، بیخي جوړ دی. دا د دننه نه یې وګورئ چې څومره ښایسته راځي. نو که زمونږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوي وي نو زمونږ د چینل سبسکرایبول در نه هیر نه شي. د دې سره ستاسو نه اجازت غواړو. د الله په امان.